السلام عليكم. هذاك نن منغزو بشارجينا كالبيتا غنبي روت جوړ شوی دی ټنل والا روت نو منغزو ما یې راشه دا ویډیو مګوګه اما دې کسان ته هم مخم په فیسبوک باندې او یوټیوب باندې به ورګم ما چې تاسو مې نه نو زه چې دا ویډیو کاګم کنه دا بیا تاسو دې شیر کوئ کړئ چې هم به لایک کوئ هم به شیر کوئ اوم به کومنت کوي صحیح ده دا شاته مرګره چې دا زما سره زمونږ مرګره دی شیر محمد دا بل چې دا عثمان دی دا چې دی دا محمد نثار دی زه چې یم سید مختار یم صحیح شوه زمونږ به تاسو دا نوی رول ښیو په وخت سره صحیح ده دغه شانتې هلکه فتحه راله لکه دا اوس مونږ راووتو بس روان شوي اوسو تقریبا داسې یو درې څلور کیلومتره مزل مو بس دا اوس روان یو بلور باندې تاسو ته دا فرانک رحیم د فرانک سره دی دا اوس مونږ لا په منطقو کې دننه روان یو مین روډ ته نشوي نه یو من روټ ته شو بیا به زموږ لار موږ ته سیده شي زه د روټ غني شم دا به سیده بیا خپل فقط ته ځي په لارې باندې چې کوم زیګونه راځي د هغې به راته لږ تفصیل درکړو دا اوس مونږه هایوی ته راووتو امارات روډ ته د دې نه اوس مونږه دا بریج چې راشي د دې نه مونږه دغه ته ځو زید روډ طرف ته واړو ایرپورټ روډ ورته میلی شي زید روډ ورته میلی شي او د هغې نه به هم بیا مونږه تاوي په لارې کې ایرپورټ راځي پارکس راځي پارکونه راځي او دا فجیرې دا اوس مونږه زید روډ ته سیده شو دا اوس په دې لیفټ سایډ باندې چې دی دا د ایرپورټ ایریا ده شورو شو دی نه په دې کې ډیوټي فری دغه دی کمپنیان دي پکې دغه دی پکې او په دې طرف باندې چې دی دا دغه وو شو ورته آرمی والا ځای خو اوس یې ختم کړی دی په دې کې اوس دغه جوړېږي یو سیټي پکې جوړېږي بلډنګان بلډنګان او دا اوس سیده زید روډ دی ایرپورټ روډ هم ورته شي په دې کې اوس لږ ساعت مخکې وه دغه راشي ایرپورټ خو په دې ګس لاس باندې ایرپورټ راشي نن د جمعې ورځ ده او دا مرګري چې دا وزګار ناس په بس روټه موټه نو بس پکې نه پړو مونږ یې جرا شه چاته مونږ نو بس بس روان یو بس پکې نه پس دا د قزې درو باندې روان یو ها ما ته تاسو ته یونیورسيټي دا د یونیورسيټي هاته ده ها د دې ځنه شروع دیږي دا یونیورسيټي دا مخامخ بلډینګ چې ښکاری دا امریکن یونیورسيټي ده او د دین چې خپل شاته ته چې کوم کار ته بیا ډیره زیاته غټه ده دا بیا شارج یونیورسيټي غټ دی کې کیمپس دی بیا میډیکل پکې دی او لا پکې دی او یو دغه پکې شته دا تر نړۍ راغټه ده بیا دا به بل مونږه مړ جوړ شو دا به اوس نه وای جوړ کو شي دا زه سنه مې نوم خو ورته نه دی لیکل نه وای جوړ شو نوم
من تفوز نم ملاول زكاة وزكاة شيء ده شيء حاول بدوبه كيم بعندي شيء وشيء ما دي كده هو ها إمارات مالتي ده بكده أدنوك بترول بمب بدي ها ده بترول بمب تي ده زي بترول بمب بدي سيكا شارجي إمارات كتول لك دي سيكا طول يو ايكي دا بک دغه بک د پټرول پمپونه دي دغه چې دغه ده دا بک دغه ده سوپر سٹور ده بک ها څه چلګه هم دا بک د هوا زه ده چې ورونو ته چې هوا زه سبا پر دغه نه دا چې دا شادي حال ده عربیانو شادی حال ادا چې دا دا ایرپورټ دی دا مخامخ دا غوړې دا ایرپورټ دی دا کا ایرپورټ دی شارجا انټرنیشنل ایرپورټ او چې سیده زین په دې ګس لاس طرف باندې چې دی نو بیا غټ پارک دی نېشنل پارک دا غرازي دا چې دا به کې دا سپورتس څنګه دی سایکلینګ والا سایکلینګ والا سپورتس څنګه دی دا دی دا کلب دی لگا دا به کې ډیسکوري سنټر دی ماشومان لپاره دی سکول ماشومان ورته راځي دا چې دی دا اوس دا کوم جنگله چیرته ښکاري دا ټو نېشنل پارک دی خو اوږد دی دا څو کیلومتر دی 3 کیلومتر اوږد دی نېشنل پارک دا چې دا اوس سیده دا روټ چې تللی دی دا اوس د زید او دا ایسټرن سایډ ته تللی دی دغه طرف ته کوم طرف چې فجیرا خورفکان کلبا هغه طرف ته تللی دی دا یو هغه طرف ته تللی دی دا هغه نېشنل پارک دی اوسه پورې لا دی دا هغه بریج په ورچې دی اما هغه په ورچې کې دا هغه پورې دا نېشنل پارک دی دا به یو هیلت سيټي جوړيږي د زید روډ نو مونږه رائټ طرف ته ځو دی شارج سکاوټ دا دی کنه په دې باندې وځو دا کوم امارات روډ چې دی امارات روډ طرف ته به رائټ ته ځو زید روډ بیا چې لږ وندې کې مخکې راشه نو په دې کې بیا بل ټرمینل چې راځي بای کې وته هغه پورې طرف ته لیفټ طرف ته ځو دا اوسه دا رائټ والا دا اوس موږ دغه نه رائټ دی دا ایمرټس روډ نه رائټ دی دا بیا وړي کې ولا ایټ ټنل دی بای کې چې کار شي دا سی دا بیا کلبه ته تللی دی ا ټنل ټنل روډ باندې تللی دی کلبه ته ودا زه دا روډم تللی دی ودا نو لیکوم لیک ته لیکوم هغه کې به دغه کې فولې دی هغه رولینګ ولې هغه شیولې مو زما ته دغه یو شیولې را سره دا تصور هغه تصور یو ماما یو بس دا روډ په دې ټنل باندې چې نه نوزو دا بیا سیده تلې دی دا سیده بیا خورفکان ته تلې دی ګورو خو هسپتال بورډ راشي په بورډ باندې وایي کړي دي دا بورډ دی خورفکان ته دا اوس نه کولا کو کنه دا بل چې هغه شیخ چې افتتاح کړی و هم دا و ها دا و دا خو ای زه تم تل دی خو فکان تم تل دی ته دا مل دغه رحمان دا زه یو دا زه ورک نو
دا اوس راګستان شروع شو بل د راګستان په منځ منځ کې دا روغ وسول د راګستان په منځ منځ کې تللی دا ګوره زه تاسو ته راګستان ښیم دا ګوره دا راګستان نوم په لای آباد کړی دی دا اخوا د شیوخ دی شیوخ دی کنه په لای ده دا دې طرف ته هم دغه حساب دی دا 47 کیلومتر لار وکړه دسې کیبل په دې کې مونږه چولی شیرا دسې په شاشه باندې شیوخ ته تللی و 47 کیلومتر دغه 52 کیلومتر دا روډ ډېر ښکلی جوړ کړی دی ډېر زبردست روډ دی او ډېر صفا روډ یې جوړ کړی دی او ځای په ځای پکې چې دی نو کچرې ډرمونه هم ایښودي دي نو مهرباني به کوو چې کچره مچره چې دی نو دا به نه واخلو دغه ډرمونه چې دی دا ګوره ها لاړ سه دا به کوم د راګستان په منځ کې په کیسه شي شیشه بنو د کیسه سي راغې خو پته نه لګي شي دي دا ورو پنا شو درو در دې نه شم چې شي دي په کار ته شته نه دا به کوم دا به کوم زګرو نه رال واړه واړه ګورونه به کېرال هغه ته موږ ملي هغه ورو سره ورسېږي زما کار او مې دا ملي هغه غر دې زما کار دی ها دا دې ښه لري سارا چې دا موږ هغه ملي هغه او کرے آگا دے کرا بولی ہاں اگر آگا دے دادا شارجہ شیخ دے خدا ہے دا گور دا خدا دا تصویر جی روان دے کرا دادا شارجہ شیخ دے دا پکې د کجورو باغ دا وګوره دا په لارې کې د کجورو باغ راغلی دغه خو خیر هغه رایې لفټ دی که نه خوشي رمول په خپله مرزۍ باندې جوړ کړی دی شي لکه د دوبۍ په شان په زمین نه دي وران کړی نه پکې بریجونه جوړ کړي دا ګوره ها ثانک یو سلطان ویلي کړو ثانک یو شکر وایم ثانک یو څنګه پیږي دا واګه دا غرونه کټنه لیدو بس دا غرونه اوس تاسو په کاری په سکرین کې ورته لګ لګ کاری واړه واړه غرونه په دې غرونه کې بیٹا نه لیدو انځه شو شو دې په انځه انځه دې خوش پټ نه لیدو دا پکې د غرونو افتتاح شروع شو ها دا واړه واړه غرونه ډېره لږ لږ رو رو پټېږي دا اوس هغه افتتاح ده دا چې دلته دا روډونه ډېر هواري نو پته نه لګي لکه دا
اوس دا دا اوس په درته راځي دا غرونه لږ لږ کټ کړي نور د وجه نه دا غرونه لږ دا سم تور شوي دي سرونه سرونه ته وګوره سوي دي ابونا سلطان احيي الدرار بالکل په واره واره کې راوسته دی کنه په سر سر باندې موږ ډېر هایټ کې وسره غلی دا روډ ورته اوچت کړی سر سر ټنل په دای کې موږ ستړي کو کم دی ټنل یې ناراضي اوس غر غټ غرونه شو خان بیا
Ahora, ¿qué es lo que está pasando?